राजी जी डॉक्टर गफ्फार खानजादा से। अस्सलाम वालेकुम अख्तर मुबारक शे जी। अस्सलाम वालेकुम मुबारक शे। अस्सलाम वालेकुम अख्तर मुबारक शे। और टोल कौम ता जो अख्तर मुबारक शे ते शबे अख्तर आजी खल को बगवा खेम खोल दी डॉक्टर साहब ने खोला शे खल का रणा फिर खलक बच्चे कम ने नो देर प लगा बांधी का ने जी बिल्कुल नन ममंगा खबर को द जड़े बीमारो तो खुद डॉक्टर साहब डायरेक्ट लाड़े पस जमान दे आ नो दा जरूरी दे का ने जी नन सबा का डॉक्टर साहब तू नजर मजा कर नन सबा का नन सबा का ता सो गोरे खलक चे कम ने नो द गवा को इस्तेमाल ज्यादा शवे दे نو هغه د زړه مریضان د پاره چې کم دی نو هغه د زړه نه د مرض نه او هارت اټیک نه د بچایي هغه خبرې چې کم دی په چې کم ته موږ پریوینشن وایو یا هغه مریضان چې هغه د زړه مریضان دي هغه ته هارت اټیک شوي هغه به څنګه ریورس کیږي نو هغه باندې موږ د ځکه چې زړه ټیکی کنه او زړه هیلدی وي نو ټول باډي هیلدی وي زبا دا ډایګرام ټلیفون کال واخلم اسما ورته واخلم ټلیفون کال به موږ د زړه بیماری متعلق چې کوم ډیسکشن وکړو دا غیر بعد به بیا موږ ټلیفون کال زخه ټیک شو جی تاسو جی دغه کې صحیح شو جی تاسو اسما تاسو خپل کچن جی بالکل زبا خپل کچن ته او زبا چې کوم تاسو منډو ولې نه وایې کچن ته زبا ا منډو بالکل او کنه ډاکټر صاحب دا سم کو کنه ډاکټر صاحب من بچې کم نه نو نن ما منګا د دغه متعلق د زړه متعلق چې یارا زړه هارت اٹیک چې کم نه نو څنګه کیږي او دا مونږ په ډایګرام سره تاسو ته خیو چې هارت اٹیک چې کم نه نو د اغه نه مونږ څنګه بچ کې دی شو نو مثلا ګوره دا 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 زمنګا دا زمنګا مثلا دا زمنګا هارت ته ٹھیک شو جی صحیح اوس هارت کې چې کم دی نو دا زمنګا یو ټیوب چې کم دی نو هغه تلې دی او دا ټیوب چې کم دی نو دا زمنګا مثلا دا کیڼ طرف ته چې کم دی نو دا ښي طرف ته ښي لاس ته دا زمنګا دین یو ټیوب جدا شه دا ښي لاس ته زمنګا وینې سپلای کی ٹھیک شو جی اوس چې کم دی نو یو ټیوب چې کم دی نو هغه برتلې دی دا زمنګا بخنه غواړم کدې طرف ته ودرې ده کنه نو دا سبا کیمرا باندې خطر کې دا ما ته بیا الټه شي کنه الټه لاس باندې نو دا به منګا وګورو چې یرا د کم یو ټیوب چې کم دی نو دا اوس دا ټیوب چې دا خي لاس لچ کم دی نو بلډ ورکي دا ټیوب چې کم دی نو دا برا دماغ ته ورکي کنه او دا ټیوب چې دی نو دا مثلا کین دا غته چې کم دی نو اغه زمنګا بلډ پاس کی اوس دا دا بیا دا سره راغې نو دا زمنګا مثلا دا زمنګا یو چې څنګه مثلا زمنګ زړه لکه دا لاندې زمنګا حصہ ده د بدن جی او دا چې کم دی نو دا مثلا دا زمنګا لیور ته دا بلډ سپلای کی دا ګردو ته سپلای کی او دا زمنګا چې کم دی نو کډنیز ته بلډ سپلای کیږي ٹھیک شو جی اوس زمنګا لاندې چې کم دی نو بیا دا خپوتا او لیفت او رائټ ته دا زمنګا بلډ سپلای کی اوس مثلا څنګه چې زمنګا ټول بدن ته زړه وینې سپلای کی نو زړه د پخپلم چې کم دی نو د زړه ته د وینې اغا ضرورت وي بالکل صحیح اوس که چې زمنګا زړه اغا زمنګ زړه ته اکسیجن او خوراک اغا چرې ملو نشي بالکل نو بیا زمنګا زړه چې کم دی نو اغا اسکیمک هارت ډیزیز ته ځي دا غي وجه دا ده چې زړه ځان له چې کم دی نو زړه چې کم دی نو هغه ځان له بیا ټیوب زخلی د دې آرټری نه او دا ټیوب چې کم دی نو دا مثلا د خپل هغه بلډ چې کم دی نو هغه په یو خاص طریقه باندې اکسیجن او بلډ چې کم دی نو هغه دی اوس دا ټیوب چې کم دی نو دا به زمنګا جی ټول زړه ته چې کم دی نو دی به وینه به ورکي دا چې پورا د تاسو دا جوړ کړی دی سر او جی نو دا زمنګا زړه ته چې کم دی نو دا بلډ ورکي اوس زمنګا دغه چې کم دی نو د زمنګا یو د دې ته منګا چې دا رائټ سایډ ته چې کم دی نو دا بلډ ورکي او زمنګا یو چې کم دی ال ای ڈی چې کم دی دا یو آرټری نو دا به راځي او دا به چې کم دی نو دا به زمنګا چې کم اور لیفٹ سائیڈ دے نو آغا ہارٹ تا بچے کم دے نو آغا با بلڈ وو بور کی اس دا چھے کم دے نو دا زمنگا یو دا سے نظام دے چھے پدی کی کلا او دا زمنگا رائٹ ہارٹ رائٹ سائیڈ دے دیتا منگا دا زمنگا ال
ایل ایچ دا چې کوم دی نو لیفت دغه ته به دا به بلڈ ورکی اوس زمنګا چې کوم دی دا آرٹری چې کوم دا جی جی دا به بیک سائیڈ ته راځي او دا زمنګا چې کوم دا اوس مثلا زمنګا چې کوم آرٹری دا نو دا مین آرٹری مثلا اوس ہارٹ کې چې کوم دی نو مثلا وای ہارٹ اٹیک نو ہارٹ اٹیک اوري کیږي بالکل ہارٹ اٹیک چې کوم دی نو دا اغي سو قسم نه نو درې قسم داسي تھری ٹائپس آپ ہارٹ اٹیک دی هغه چې کوم دی نو مثلا یو ته منگا مائنر وایو مائنر غونته چې دی مائنر صحیح یو ته منگا میجر وایو صحیح میجر ہارٹ اٹیک او یو ته منگا میسیو ہارٹ اٹیک وایو صدا میسیو څه دی میجر اور مائنر خو پوی ګدا میسیو اوس په دې کې ګورا شازیہ خان جی جی اوس مثلا زمنګا سورہ چې زمنګا ہارٹ دے گا نا نو ما چې څنګه وی څنګه چې زمنګ دا برا حصے تا وینا سپلائی کوي دماغ ہوتا لاندې حصے تا وینا زمنګا سپلائی کوي لیفٹ رائٹ ته سب نو دا چې زړه تا پخپل هم ضرورت وی چې زړه پخپل ځال لا درې آرٹری اخلي صحیح درې ټیوب زخلی او هغه اوس مثلا منګا وایو چې یارا یو بندا تا مائنر ہارٹ اٹیک وشو اوس په مائنر ہارٹ اٹیک کې چې کوم دی نو هغه دلته جوشي دا زمنګا مینر ہارٹ اٹیک ایریا یعنی دا سره بالکل په ویخ کې نو دا مینر ہارٹ اٹیک چې کوم دی دا کو سلور پینزو موشي نو دی باندې سوک ملي نه خو د دې دا مطلب نه دی لکه دلته اوس دا بلاکې جوشو دا آرٹری دا دی کې بلاکې دا دلته بلاکې جوشو نو دا د زړه حصہ چې کوم دی نو دا دی باندې تاسو فوکس کړی دی کنه جی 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 ڈاکٹر صاحب بالکل اډینس ته زمنګ ویورز ته پته ولې بالکل بالکل نو دا هی سچ کم دا نو دا چې دا نو دا زمنګا ډیټ شو بالکل صحیح دا هی سچ زمنګا هغه ډیټ شو خو کچري دا هارت اٹیک مثلا دا دلته وشي نو دې ته بمنګا میجر ہارٹ اٹیک وای میجر ہارٹ اٹیک ٹھیک شو جی دا میجر ہارٹ اٹیک دی او دا چې دی دا نو دې مطلب دا شو چې زمنګا دا حصہ مثلا دا ټول عمل شو صحیح شو دا زمنګ هارت چې کوم دی نو دا تقریبا نیم پنی ما زمنګ هارت لاړو مړ شو کنه صحیح شو اوس کا مثلا رائټ کیو شي دلته وشي نو دا زمنګ تقریبا هارت نیم پنی ما چې کوم دی زمنګ لاړو صحیح شو صحیح شو که مې سی او هارت ته کوشي نو دلته دا بالکل پدی خلی کې چې کوم دی نو وشي جی جی نو دې کې بیا دا چې 70% هارت چې کوم دی 70% هارت چې کوم دی نو دا خراب شو ځای یعنی کار کول پر خو دلو بس هارت ډیټ شو 70% صحیح شو اوس دا ماینر هارت اٹیک چې دی دا کو دا کچری سلو پینزو موشي نو مریض اسپیټال ته مرځي دی شي هغه چې کم دی نو دا غي نه واپس کې دی شي خدا میجر هارت کدا آرټری دلته بند شو دی مطلب دا دی چې زمنګا 70% چې دا زمنګا تقریبا 60% چې کم دی نو هغه هارت ډیټ شو صحیح یعنی 70% زمنګا زړه چې دی هغه لاړو نو دا مریض چې کم دی دا چې کم دا دلته کله د آرټری بند شو منس کې آرټری بند نیم هارت چې کم دی زمنګ لاړو نو دې کې چې کم دی نو هم مریض کچره پټهم باندې اسپیټال ته ورسی دا پټهم باندې هغه صحیح ډاکټرانو ته ورسی او صحیح هغه ته دارو مې لاو شو او یا صحیح دا اوپن هارت سرجری وشوا نو دا چې کم دی نو دې هم بچی دې کې چانس شته ډاکټر صاحب خبره تاسو کا دا تاسو چې دې کنه تاسو دا خو چې دې ماینر دې دا میجر دې دا هارت اٹیک چې دا رائټ رائټ سائیډ دې کنه دا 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 آرټری دا کچره دا دلتا کلاټ راشي بند شي نو دا چې کم دی نو دا زمنګا دې سروم زمنګا 50% هارت چې کم دی 60% هغه به ډیمیج شي نو دا مریض چې کم دی نو دې د میجر هارت اٹیک دې بیا هم هسپتال ته ورسی خو کدا آرټری زمنګا شازیہ خان دلته بند شي نو زمنګا دا ټول هارت ته سپلای بند شو رائټ لیفټ دا یو یاد وې او بالکل دا ټول هارت ته زمنګا سپلای بند شو زم ټول هارت ته سپلای بند شو نو زمنګ هارت چې کوم دی 70% اے سی 80% زمنګ هارت ډیټ شو صحیح یی نه د دې مریض چې کوم دی کله چې دا میسیو هارت اٹیک کیږي د دې مریض تاسو به اوریدلی چیرې یو هغه خوب کیو دو
او هغه چې کم دی نو خوب کې بس ایکسپایر شو مړ شو او هغه چې کم دی نو هسپتال ته نو رسید کله چې دغه وشي نو دا هارت اٹیک چې دی میسي هارت اٹیک دا هسپتال ته باندې نشي رسېدی پناسته باندې منځ ځي او که په ولاړه وشو په ولاړه باندې ځي که ملاستي نو په نو دا د میسي او هارت اټیک چې کم دی نو مین نن هارت اټیک دا که دوه څلورو مشي نو څه نقصان نه کوي. اوس موږ وایو چې یاره څنګه دی چې یو بیمار دی هغه ته هارت اټیک شوی دی او څه وجه ده چې دا هارت اټیک نو دا ټیوبس چې دي که نه نو دا ټیوبس مثلا دا زمونږ د وینې ټیوب دی که نه دا ټیوب دی نو دا ټیوب چې کم دی نو دا ټیوب د څنګه بندیږي دا د وینې دا وینه سپلای کوي زړه ته دا مثلا دا مونږه دا ټیوب را واغستو شازیا خان دا کارونری آرټیس چې ورته مونږ کم چې زړه ته وینه سپلای کوي او کم چې اغا زړه ته اکسیجن او خوراک ورکوي نو دا غي نه مونږه دا یو آرټری جدا کړ دا مونږه را واغستا دا یو ټیوب مونږ را واغستا صحیح شو صحیح شو د کې زړه ته واپس بلډ ځي کنه اوس چې کم دی نو دې چې کم دی نو دا ټیوب څنګه بندیږي نو مثلا دا ټیوب دی ګوره دا دلته دوره بند دی صحیح دلته دوره بند دی صحیح او دلته دوره بند دی صحیح اوس په دې ټیوب کې خو به شازیا خان دی کې به بلډ ځي کنه بالکل جی نو دا مثلا دا بلاکیج دی کم ته چې مونږه بلاکیج وایو صحیح مثلا دلته دا بلاکیج دی مثلا یو بنده دی او هغه چې کم دی نو هغه ځي او هغه مثلا هغه مثلا دا هغه بلاکیج دی مثلا هغه زړه ته وینه سپلای کیږي نه مثلا ګوره دا مثلا 10% دی صحیح ٹھیک شو ٹھیک شو جی صحیح یو دے آغا چے کم دے نو 20% دے صحیح شو جی یو دے آغا 30% دے صحیح ٹھیک شو جی صحیح شو اس دے کے مثلا اس منگ سرا مثلا بلوکیج راغلے دے دا یو پردہ دا دے تا منگا انٹی میل میمبرین وایو کنا صحیح شو دا پردہ چے کم دا پردہ جی جی مثلا دے ٹیوب کے زمنگا دا بلڈ روان دے صحیح شو جی دا بلڈ روان دے صحیح شو جی دا بلڈ چې کم دے جی دا خودی ٹیوب کے روان دے بالکل صحیح کچھرے مثلا دا بلاکیج دے جی جی او دا بلاکیج چې کم دے نو زمنگا زیاد شو مثلا دا بلاکیج دلتا دا پردہ مثلا دا دلتا دا 60% دا صحیح دا 70% بلاکیج شوے دے بالکل جی او دا 80% بلاکیج شوے دے صحیح شو جی تاسو با گورے چې یاره یو بنده موږ سره به ناست و بالکل هلته لاړو نو موږ ته به خبر راشي بھائی هغه ته هارت اٹیک وشو اور هغه هسپتال ته لاړو یا ایکسپایر بالکل صحیح نو دا پرده چې کومه ده مثلا موږ مثلا دا پرده دلته ده بالکل دا دلته او دا مثلا دا پرده اوشلی ده صحیح شو جی دا اوشلی ده دا بلاکیج 100% ته ورسېدو چې 100% ته ورسېدو نو دلته به چې کم دی نو د دې نه کیمیکلز خارج شي او دا ټیوب به بند شي ها یعنی دا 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 ټیوب به بند شي با صحیح شو اوس دلته چې کم دی دا ټیوب بند شو اسما ته څه تاسو کول غواړئ نو کول شي ها دلته دا ټیوب بند شو جی اسما پرې دا وځي هغه خپل کیچن ډاکټر زه مو ته ودا ځي کنه نو دا ټیوب بند شو دا ټیوب څه چلو شي دا چې کم نه نو دا آرټری چې کم نه نو دا بند شي زړه ته سپلای بند شي اوس دا ټیوب کا چره دلته بند شو او کدا دلته منس کې بند شو او کدا میسي او برا د زړه په خوي کې بالکل صحیح شو نو ټول زړه به چې کم نه هغه بلډ شي بالکل نو دلته چې کم نه نو مثلا دا زمنګا اغه انټیمل میمبرین دی چې دا اوشلیږي نو دا شی چې کم دی نو دا اوس یو بند دی دا هغه بلاکیج دی بالکل صحیح او هغه ویزه چې کم دی نو زه هغه دا دی کې چې کم دی نو دا بلډ روان دی هغه وی چې زه دا ریورس کما نو لکه مثلا اوس ته دی وجه سي دی مثلا دا اول بندیږي نو هغه سمپل وجه دا لکه سمپل دا زمون په خپل لاس کې چې مونږه مثلا د هارت اٹیک نه هغه مونږه بچ کې دی شو لکه مثلا بچ کې دوه لپاره بسنګ چل کیږي بچ کې دوه لپاره ما هغه زمم لکه مثلا زمونږه د دې آرټری د بندې دو جی جی د دې آرټری د کارونری آرټری د دې د بندې دو کم چې د زړه د هارت اٹیک هغه بایز جوړیږي نو هغه مونږ سره دوه وجې دي اوس مونږه دا کلیئر کړه چې هارت اٹیک اغه درې قسمونه دي یو ته مونږه ماینر وایو یو ته مونږه میجر وایو یو ته مونږه میسي وایو تاسو مونږه په اکړه چې ماینر هارت اٹیک څه ته وي میجر څه ته وي او هغه کیسه څه کیږي کم کم ځای کې چې کم دی اغه
coronary artery block کیږي او د هغه په وجه باندې زړه چې دی هغه ډیټ کیږي او میسي او هارت اٹیک چې کم نه انسان هسپتال تم نشي رسیدي او په میجر هارت اٹیک چې کم نه نو خوش قسمت خلک هغه هسپتال د مور شي هغه بای پاس مو شي بالکل یا هغه ته په وخت باندې میډیسن ملو شي او د هغه هارت کلاټ چې کم نه د آرټری هغه کلاټ چې هغه ختم شي او هغه ته یو نوې زندگی هغه ملو شي نو هغه مریضان چې هغه ته هارت اٹیک شوی دی او هغه د نوې زندگی کوشش کوي هغه چې موږ د بای پاس نه بچو موږ د ډیر دواینو خوراک نه بچو نو هغه په کار دی چې هغه هموپیتیک علاج واخلي او په هغه کې هغه چې کم نه نو سس پرهیز هغه لا په کار دی نو وګوره زمنګ ناظرین په دې خبره باندې زمنګ سورا ویور چې دی هغه په دې خبره دی وخت چې موږ سوګور چې ګوره د دې مین وجه د دې آرټریز او د هارت اٹیک هغه مین وجه چې کم نه نو هغه د کولیسټرول صحیح یو کولیسټرول نه او یو ته موږ وایو ٹی جی بدنامه زمانہ ٹی جی ٹرائی گلیسرائیڈ هغه تیل چې موږ هغه کور ته وروړو په هغه کې موږ سره کول کو او سیزنو پکې پخو بالکل هغه زمنګا هغه د زیتون تیل هم دی باز خلک ماته وی باز مریضان چې جی موږ د شړشم تیل استعمال زور دم دم د زړه لپاره خطرناک دی بلکې زړه لپاره ټول پیریپری د سرکولیټری سیستم لپاره دا خطرناک دی زور دم دم مخره باز خلک ویل چې موږ به سوچ غوړي استعمالو نو سوچ غوړي